قطر کې د امریکا متحده ایالاتونو وسلوالو طالبانو ترمنځ مذاکرات سرچینې وایي د دواړو خواو ترمنځ د هوکړې د لاسلیک پر نیټې خبرې روانې دي. څنګه کېدلی شي چې د تشنج کچه راکمه شي، دا یو موضوع ده. دویم دا چې تاریخ معلومیږي چې څه وخت امضا کېږي دا مسوده. د انتخاباتي ټکټونو سیاسي احزابو له استازو سره د ټاکنو خپلواک کمیسیون غونډه د عبدالله په مشرۍ د ثبات او همګرایۍ ټاکنیزې ډلې دغه ناسته تحقیق کړه. ما بر رسم اعتراض جلسه شما را ترک میکنیم چون شما تصمیم گرفتین که چیکار کنین و این تصمیمی که گرفتین دیگه شما گرفتین، ما که چیزی کرده نمیتونیم. زبان همیست، منطق همیست، قانون همیست، طرز العمل همیست، لایحه خودتان همیست. او د مسکو او واشنگټن د اختلافاتو د حل هڅې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف همدې لپاره واشنگټن ته روان دی. سلام، د شپږو بجو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن یکشنبه د 1499 هجري لمریز کال د لیندۍ 18 او د 2019 میلادي کال د ډسمبر 8 نیټه ده. دا هم بشپړ خبرونه. ویاند سید ادریس سادات. په دوحه کې د وسلوالو طالبانو او امریکایي پلاوي ترمنځ د سولې توافقنامې د لاسلیک کولو پر نیټه خبرې روانې دي. په قطر کې د وسلوالو طالبانو او متحده ایالاتونو ترمنځ مذاکراتو ته نږدې کسان وایي دواړو خواو د تاوتریخوالو پر کمولو او د هوکړې د لاسلیک د نیټې په تړاو خبرې کړې دي. وسلوالو طالبانو ته نږدې سرچینې هیله مندي ښیي چې دا ځل به مذاکرات له ستونزو سره نه مخ کیږي او ډېر ژر به د دواړو خواو ترمنځ د سولې موافقنامه لاسلیک شي. په ورته وخت کې د سولې عالي شورا وایي د جګړې او تاوتریخوالي کمېدل د سوکړې د هوکړې مهمه برخه ده او سوله باید د ټولو خواو ترمنځ وي. طالبان او متحده ایالات د قطر په نوي پړاو خبرو کې د سولې هوکړه لیک د لاسلیک کولو د نیټې پر مشخص کولو خبرې کوي. په دوحه کې د سولې روانو مذاکراتو ته نږدې سرچینې وایي چې د طالبانو او امریکایي لوري ترمنځ تر موافقې وړاندې د تاوتریخوالي پر کمولو، د موافقتنامې د لاسلیک کولو پر نیټې او د بندیانو پر تبادلې مذاکرات شوي دي. څنګه کېدلی شي چې د تشنج کچه راکمه شي، دا یو موضوع ده. دویم دا چې تاریخ معلومیږي چې دا څه وخت امضا کېږي دا مسوده. دریم شی پکې نه وایي چې دی هغه دا دی چې د بندیانو تبادله چون 15,000 بندیان د پلچرخي او د نورو محبسو څخه باید آزاد شي. ویل کېږي د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ به د سولې هوکړه لیک پر راتلونکي اونۍ کې لاسلیک شي، خو تر اوسه د طالبانو او متحده ایالاتو مذاکراتي پلاویو دغه موضوع په رسمي توګه تایید او یا رد کړې نه ده. طالبانو ته نږدې سرچینې هیله مندي ښیي چې د دې ډلې او متحده ایالاتو ترمنځ به په نږدې راتلونکي کې د سولې موافقتنامه لاسلیک شي. انشاءالله امیدوار یو چې موافقتنامه هوکړه لیک زر امضا شي. فقط امضا پاتې ده او په امضا باندې بحث روان دی. د هوکړه لیک د ابتدا نه کوم بحث نه دی. په هغه ځای کې چې خبرې ودرېدلې وي د همغه ځای نه بیا شروع شوي. په داسې حال کې چې ویل کېږي طالبانو او متحده ایالاتو پر یو بل د برید نه کولو په تړاو موافقه کړې، د سولې عالي شورا وایي د جګړې کمیدل او اوربند د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د کیدونکې موافقې برخه ده، خو جګړه باید د ټولو خواو ترمنځ ودرول شي. حقیقت کې دا دی باندې هم دوی سره توافق ته ورسیږي، ځکه د جنگ د بندېدلو په حصه کې خو البته دوی د جنگ بندېدل د امریکا او د طالبانو په منځ کې، خو دې معنا دا ده چې نو افغانانو منځ کې به جنگ رواني زیات وي، خو بیا زمونږ افغانانو غوښتنه دا هم ده چې دغه د جنگ بندېدل یا کمیدل کېږي د ټولو په برخه کې وشي. د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې مذاکراتو له پیلېدو سره هممهاله د جرمني په برلین ښار کې د بین الافغاني خبرو اترو د ناستې په تړاو هم هڅې چټکې شوې دي.
پخوانی ولسمشر حامد کرزی وایي هیله لري چې دا ځل مذاکرات د جنګ او تاوتریخوالو د پای ته رسېدو لامل شي. د پخوانی ولسمشر له مطبوعاتي دفتره په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې حامد کرزی د متحدو ایالتونو وسله والو طالبانو ترمنځ د مذاکراتو له بیا پیلېدو هرکلی کوي او وایي سوله د افغانستان د خلکو اساسي اړتیا ده او له همدې امله د سولې له روانه هڅو خپل کلک ملاتړ اعلانوي. کرزی وایي افغانان د سولې له هڅو په ملاتړ له واشنګټن سره په مذاکراتو کې له ښکېلو افغاني لوري غواړي چې د خبرو پر مهال د له پوره دقت نه کار واخلي ترڅو پایله یې هیواد لپاره د ملي وحدت تر چتر لاندې پیاوړی واحد او مستقل نظام وي. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی دوحه کې د زلمی خلیلزاد په مشرۍ د امریکایي هیات او طالب استازو ترمنځ په رسمي توګه د سولې مذاکراتو له بیا پیلېدو هرکلی کوي. د افغانستان د پخوانی جمهور رئیس له مطبوعاتي دفتر څخه په خپره شوې اعلامیه کې د حامد کرزي له خولې ویل شوي چې سوله د افغانانو مسلم حق دی او له متحده ایالاتو سره په مذاکراتو کې له ښکېلو افغاني لوریو غوښتنه کوي څو د خبرو په جریان کې له پوره دقت او مواظبت نه کار واخلي چې نتیجه یې یو پیاوړی واحد او د ملي وحدت تر سیوري لاندې نظام وي. افغانانو د سولې له روانو هڅو ملاتړ کړی دی او غواړي چې له متحده ایالاتو سره مذاکراتو کې ښکېل ټول افغاني اړخونه د مذاکراتو په جریان کې له جدي مواظبت او دقت نه کار واخلي ترڅو پایله یې زموږ هیواد لپاره د ملي وحدت تر چتر لاندې پیاوړی واحد او مستقل نظام وي. په دې اعلامیه کې حامد کرزي هیله ښودلې څو دا ځل مذاکرات په افغانستان کې د روانې اوږدې جګړې او خشونت د پای ته رسېدو سبب شي. د سولې خبرو له بیا پیلېدو د حامد کرزي هرکلی داسې مهال دی چې دوحه کې د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې خبرې د شنبې په ورځ پیل شوي او دغو مذاکراتو ته نږدې کسان وایي چې دواړه لوري به ډېر ژر د سولې هوکړه لاسلیک کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون له مسؤلانو سره د سیاسي احزابو انتخاباتي ټیمونو د استازو غونډه بې نتیجې پای ته ورسېده. په دې غونډه کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون چارواکو د افغانستان په 7 ولایتونو کې د بیا شمېرنې بهیر پر وړاندې د خنډونو د لرې کېدو او دې بهیر ته د اجازې ورکولو غوښتنه وکړه او ټینګار یې وکړ چې تر هغې وروسته به ابتدایي نتایج اعلان کړي. خو په دې مجلس کې د عبدالله په مشرۍ د ثبات او همګرایي ټیم وویل چې کمیسیون د دوی قناعت ترلاسه نه کړ او د اعتراض په توګه یې غونډه پرېښوده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د یکشنبې په ورځ د یو شمېر سیاسي احزابو، داخلي او نړیوالو څارونکو بنسټونو او د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو له استازو سره د انتخاباتي ستونزو د حل په هدف ګډه ناسته ترسره کړه. تشکر صادق صاحب عزیز. باز سرش بحث میکنیم. په دې معلوماتي ناسته کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤلانو غوښتنه وکړه چې په هغو ولایتونو کې چې د بیا شمېرنې مخه پکې نیول شوې دوی ته د بیا شمېرنې او تفتیش بهیر د بیا پیلېدو اجازه ورکړل شي. د ټاکنو کمیسیون مشر وایي کمیسیون خپل استقلالیت ساتلی او باید پرېښودل شي چې خپل کارونه په سمه توګه ترسره کړي. یو ځل بیا ترېنه هیله کوم چې زموږ سره همکاري وکړي، په کمیسیون باندې اعتماد ولري. کمیسیون یو بېطرفه کمیسیون دی، کمیسیون یو مستقل کمیسیون دی، کمیسیون د هیڅ چا تر فشار لاندې نه دی. من خپل کار په پوره صداقت سره سر ته رسولی، نور به هم ورسو. موږ ته د اجازه راکړي چې موږ و ولایته هم تفتیش کړو. په دې غونډه کې د سیاسي احزابو، څارونکو ادارو او انتخاباتي ټیمونو استازو د کمیسیون په چارو سختې نیوکې وکړې. دوی وایي چې د ټاکنو کمیسیون استقلالیت تر پوښتنې لاندې راغلی او نشي کولی نتایج پر خپل وقت اعلان کړي. با این جنجال ها و جنگ سرد روانی که مردم ما رو شما دیوانه ساختیم. ما شما مردم به خدا راستی دیوانه ساختیم. وقتی که صحبت میکنین تمام ابعادش بینان کمیسیون، بینان بی‌طرف، تمام ابعاد قضیه رو بگیرین. اگر اینا تقلبی نیست، از 400 بالا نیست، خب چی است؟ بعد چطوری میتونین بالای سایر اطلاعاتی که از آدرس آمده اعتماد بکنین و ما که میگیم یک ارزیابی ویژه، تفتیش ویژه شوه، میگن نه نشوه. وزارت کاری کمیسیون انتخابات بالای کارکردهای عملیاتی و تکنیکی دارالانشاء کمیسیون وجود نداشته. په دې معلوماتي غونډه کې د کمیسیون یو تنغړي حنیف دانشیار ومنله چې په ځینو مواردو کې دوی د قوانینو او طرزالعملونو خلاف کار کړی او د یو لړ ستونزو له امله مجبور شوي چې ځینې کارونه ترسره کړي. مسائلی که مورد دعوا است او متفاوت است با مجالس معلومات دهی ما.
موارد دعوا مراجع رسمی وجود داره، از طریق مراجع رسمی این اقدام میشه، اونجا به اساس چارچوبای حقوقی این طی مراحل میشه، ما به نتیجه میرسیم. در این مجلس ها مسائل به نتیجه نمیرسه، ممکن نیست، این میگذارم به مراجع رسمیش. اما در مورد 102,000 چون باز هم سوالات بسیار زیاد شد، یک بار دیگه به مردم افغانستان ما میخوایم تکرار کنم و باز هم انسان هستیم، ممکنه ما اشتباه شده باشه، اما ما متیقن تا خود نساختیم، ما تصمیم نگرفتیم. خو د ثبات او همګرایي ټاکنیز ټیم استازو نیوکه وکړه چې کمیسیون ټاکنو ته نه بلکې درغلیو ته مشروعیت ورکوي. دوی وایي له کمیسیون سره کومې نتیجې ته نه رسیږي او همدا غونډه د اعتراض په توګه ترک کوي. ما بر رسم اعتراض جلسه شما را ترک میکنیم چون شما تصمیم گرفتین که چیکار کنین و این تصمیمی که گرفتین دیگه شما گرفتین، ما که چیزی کرده نمیتونیم. زبان همیست، منطق همیست، قانون همیست، طرز العمل همیست، لایحه خودتان همیست. د سیاسي احزاب او د ولسمشرۍ نوماندانو له استازو سره د ټاکنو خپلواک کمیسیون دغه معلوماتي ناسته داسې مهال بې نتیجې پای ته رسیږي چې د افغانستان په 7 ولایتونو کې د رایو د بیا شمیرنې او تفتیش بهیر مخه د معترضینو له لوري نیول شوي او کمیسیون ته اجازه نه ورکول کیږي څو ابتدایي نتایج اعلان کړي. واشنگټن له افغانستان خپل ځواکونه د هند سمندر څخه څیرمه ستراتیژیکو سیمو ته لیږدوي. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر په واشنگټن کې د ریګن په دفاعي فورم کې د خبرو پر مهال ویلي د آرام سمندري سیمې ته د ځواکونو د لیږد یو هدف دا دی چې په سیمه کې د امریکا متحده ایالاتونو ګټو ته د شته احتمالي ګواښونو مخه ونیسي او خپلو متحدینو ته ډاډ ورکړي. شنونکي وایي واشنګټن په سیمه کې اوږدمهاله ګټې لري او هڅه کوي چې د خپلو ځواکونو په ساتلو سره خپل سیالان وڅاري. په داسې حال کې چې امریکایي چارواکي وایي له طالبانو سره د سولې تر توافق وروسته له افغانستان څخه خپل ځواکونه وباسي، خو د امریکا د دفاع وزیر له تازه څرګندونو ښکاري چې هغوی په نږدې راتلونکي کې د سیمې د پرېښودو پلان نه لري. د امریکا دفاع وزیر په واشنگټن کې د ریګن دفاعي فورم ته د خبرو پر مهال ویلي متحده ایالات یوازې افغانستان نه بلکې په ټوله سیمه کې وضعیت څاري او اړتیا ده چې د هند سمندر ته څیرمه سیمو کې پوځي حضور ولري. زه یوازې افغانستان ته نه ګورم بلکې موږ په ټوله سیمه کې روان وضعیت څارو. موږ په دې فکر کوو چې آیا له افغانستان څخه خپل ځواکونه بیرته کور ته راستانه کړو که هغوی په سیمه کې پرېږدو څو چې د نورو هیوادونو د نفوذ مخه ونیسو او خپلو متحدینو ته ډاډ ورکړو. مارک اسپیر وایي چین او روسیه په سیمه کې د خپل پوځي ځواک پر پیاوړي کولو بوخت دي، خو د نورو هیوادونو پر اقتصادي او امنیتي پریکړو د ویټو له حق څخه استفاده کوي. نوموړی وایي متحده ایالات اړتیا لري څو ډاډ ترلاسه کړي چې په سیمه کې د احتمالي ګواښونو د مخنیوي لپاره کافي ځواک لري څو له نړیوال نظم دفاع وکړي او د ایران د ناوړه چلند مخه ونیسي. چین او روسیه د خپل ځواک په پیاوړي کولو او عصري کولو بوخت دي، خو هغوی د نورو هیوادونو پر اقتصادي او امنیتي پریکړو د ویټو له حق استفاده کوي. امریکا اړتیا لري ډاډ ترلاسه کړي چې په سیمه کې کافي ځواک لري څو له نړیوال نظم دفاع وکړي او د ایران د ناوړه چلند مخه ونیسي. خو شنونکي وایي امریکا په سیمه کې اوږدمهاله ګټې لري او کله افغانستان څخه خپل ځواکونه هم وباسي اجازه نه ورکوي چې نور هیوادونه دلته نفوذ وکړي او د دوی ګټې وګواښي. خواهد که حضور از در منطقه یک حضور گسترده باشه و اشراف داشته باشه بر همه تحولاتی که در این منطقه به وجود می آید، چه در طریق پایگاه‌های رسمی که با کشورهای مختلف ایجاد خواهد کرد و به گونه‌ای گویا خود را مدافع و تأمین کننده امنیت بین‌المللی تجلی بده و از جانب دیگر قدرت‌های رقیب خود در منطقه با حضور خود در منطقه کاملا زیر نظر و کنترل داشته باشه تا اینکه در رسه روابط بین الملل کدام تغییر جدی به وجود بیاید. متحده ایالات داسې مهال په سیمه کې پر خپل پوځي حضور ټینګار کوي چې له دې وړاندې چین او روسیې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو پر وتلو ټینګار کړی و. د فرامرز تمنا په مشرۍ د تدبیر او توسعې انتخاباتي ټیم له دولتساز ټاکنیزې ډلې څخه خپل ملاتړ اعلان کړ.
دغه دواړو انتخاباتي ټیمونو په یوې مشترکه اعلامیه کې ژر تر ژره د ابتدایي پایلو د اعلان غوښتنه کړې او ویلي دي چې دغه ټیمونه د نورو په پرتله برنامه محور او له همدې امله یې د ګډو همکاریو او ائتلاف تصمیم نیولی. خو پر انتخاباتو څارونکي بنسټونه او ځینې نور انتخاباتي ټیمونه وایي فرامرز تمنا د کمیسیون رهبرۍ ته نږدې کس دی او ښایي په کمیسیون کې له خپل نفوذ نه د مشخص نومان په ګټه کار واخلي. د فرامرز تمنا په مشرۍ د تدبیر او توسعې انتخاباتي ټیم په رسمي توګه د ولسمشر غني په مشرۍ له دولت ساز ټیم ملاتړ اعلان کړ. دغه دواړو انتخاباتي ټیمونو د یوې مشترکې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې دوی برنامه لرونکي ټیمونه دي او له همدې امله یې د ګډو همکاریو او ائتلاف تصمیم نیولی دی. په دې مشترکه اعلامیه کې راغلي چې دواړه ټیمونه به په هیواد کې د امنیت پرمختیا بیا رغونه او د بېوزلۍ پر وړاندې به په ګډه کار وکړي. انتخابات داسې پروسه ده چې ځینې کاندیدان او ځینې ګروپونه په شروع کې یو تحلیل لري، په شروع کې یوه محاسبه لري، بیا انتخابات په نږدې کېدو سره د دوی محاسبې فرق کوي، بیا نورو ټیمو سره یو ځایېږي. یو رایجه موضوع ده. دا چې دوی د انتخابات نه وروسته یو ځای سوي دي، دا هم بیا هم ورته هرکلی وایو. د ولسمشر غني او فرامرز تمنا ټیمونو په خپل مشترکه اعلامیه کې د کمیسیون له لوري د ابتدایي پایلو پر ځنډ اندېښنه ښودلې او له کمیسیون څخه په جدي توګه غوښتنه کړې څو هر څه ژر ابتدایي نتایج اعلان کړي. خو پر انتخاباتو څارونکي او ځینې نور انتخاباتي ټیمونه فرامرز تمنا د کمیسیون رهبرۍ ته نږدې کس یادوي او وایي چې ښایي نوموړی په کمیسیون کې له خپل نفوذ نه د مشخص نومان په ګټه کار واخلي. متاسفانه شواهد و قرائن میره نشان میده که کمیسیون انتخابات نتانسته به عنوان یک نهاد مستقل استقلالیت و بی‌طرفی خود را حفظ بکنه و در حمایت از یک تیم خاص کار میکنه. امر رقم که شما شاهد هستین. متاسفانه در اثر فشار سیاسی که از سوی تیم دولت ساز بالای کمیسیون وارد شد و تهدیداتی که صورت گرفت که اگر اینا خلاف قانون عمل بکنن بدون شک چالش‌زا میتونه باشه، اما یک جا شدن تیم‌ها یک اصل است در پروسه‌های انتخاباتی، اما در حال حاضر همه چیز گذشته و یک جا شدن ها نمیتونه تاثیرگذار بر نتیجه انتخابات باشه. د فرامرز تمنا په مشرۍ د تدبیر او توسعې ټاکنیز ټیم رهبرۍ داسې مهال د اشرف غني په مشرۍ له دولت جوړونکي ټاکنیز ټیم څخه ملاتړ اعلانوي چې په انتخاباتو کې د شویو درغلیو له امله د بیا شمېرنې بهیر پر وړاندې اعتراضونه روان دي او کمیسیون له همدې امله ابتدایي نتایج نه اعلانوي. دارګ مطبوعاتي دفتر وایي ولسمشر غني د استانبول پروسې د اسیا زړه په اتمه غونډه کې د ګډون لپاره ترکیې ته ولاړ. په دې کنفرانس کې د ګڼو هیوادونو استازي ګډون کوي. د جنوبي اسیا په چارو کې د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت مرستیال الیس ویلز هم د خپل هیواد په استازیتوب په دې غونډه کې برخه اخلي. تر دې وړاندې ویل شوي ول چې د استانبول پروسې د اسیا زړه په اتمه کنفرانس کې به د افغانستان پر سولې، امنیت او بین الافغاني مذاکراتو بحث او خبرې وشي. مشرانو جرګه وایي افغان حکومت د وسلوالو طالبانو او امریکا ترمنځ له مذاکراتو ګوښه ساتل شوی دی. د مشرانو جرګې غړي وایي د امریکا متحده ایالاتونو وسلوالو طالبانو ترمنځ روان مذاکرات برخلیک ټاکونکي دي، خو امریکایي لوري افغان حکومت د مذاکراتو له جریانه لرې ساتلی او د خبرو جزئیات ورسره نه شریکوي. سناتوران وایي د ولسمشریزو ټاکنو پایلو د نه اعلانېدو له امله افغانستان له ګڼو ستونزو سره مخ دی او انتخاباتي کمیسیونونه باید ژر تر ژره د پاکو رایو پر بنسټ د ولسمشریزو ټاکنو نتایج اعلان کړي. مشرانو جرګې د خپل یکشنبې ورځې په عمومي غونډه کې په قطر کې د سولې په مذاکراتو، ټاکنو او په ننګرهار کې د نامعلومو وسلوالو له لوري د جاپاني ډاکټر ناکاموره ترور په تړاو څرګندونې وکړې. د مشرانو جرګې غړي د وسلوالو طالبانو او امریکایي لوري ترمنځ تازه پیل شو مذاکراتو ته په اشارې وایي چې د تیر په څیر یو ځل بیا متحده ایالاتو له افغان حکومت سره د روانو مذاکراتو په تړاو جزئیات نه دي شریک کړي. سناتوران وایي چې د دواړو غاړو ترمنځ روان مذاکرات برخلیک ټاکونکي دي، خو امریکایي لوري افغان حکومت د مذاکراتو له جریان څخه ګوښه ساتلی دی. د امریکا او د طالب ترمنځ مذاکرات که پخوا نه میاشتې ترسره شوي او که بیا نه میاشتې وخت ونیسي، زما تفسیره پیدا ده چې موږ د دوی د مجالسو نه آګاه نه یو او په داسې مجالسو کې موږ د هغه مجالسو حمایت هم نشو کولی تر څو چې د افغانستان حکومت او د افغانستان د ولس استازي په مذاکراتو کې شریک شوي نه وي او موږ ته خپل خلک
د هغې مذاکراتو اصلي تصویر وړاندې نه کړي. موږ به مذاکرات ته د ناظر په صفت په ډیر دقت سره وګورو. ما بار بار بحث کردیم در این مورد با صرف نظر از این که هنوز به مردم افغانستان آجندهای مذاکرات به صورت واضح روشن نیست که چه مسائل در مذاکرات گنجانده شده. دلته وګوره په دوحه کې د امریکایانو د طالبان منځ کې بحثونه کیږي. موږ افغانان پکې خبر نه یو. کله چې د طالبانو خوشي کول وي بیا دلته په موږ باندې فشار نه موږ نه غوښتنه کوي چې انا زقانی خوشي کړم. بیا دوی بس خپل منځ سره کوي. په ورته وخت کې د مشرانو جرګې غړي وروستۍ انتخاباتي شخړې د افغانستان لپاره لوی بحران بولي او له ټاکنیزو کمیسیونونو غوښتنه کوي چې ژر تر ژره د پاکو رایو په اساس د ولسمشریزو ټاکنو نتیجې اعلان کړي. د دې په څنګ کې چې موږ د نتایجو د اعلان غوښتنه کوو په دې هم باید اصرار وکړو چې نتایج باید شفاف او رڼی او د انتخاباتو کمیسیون باید دا پروسه رڼا او شفافه کړي تر څو خدای نخواسته د دې ناکامې پروسې په نتیجه کې موږ یو بل سیاسي بحران ته ننوځو. کمیسیون انتخابات مطابق با قوانین نافذه کشور و آرای پاک مردم افغانستان باید هرچه عاجل تصمیمش بگیره که همه مردم در سردرگمی قرار دارند. د مشرانو جرګې رئیس فضل هادي مسلمیار په ننګرهار ولایت کې د جاپاني ډاکټر ناکامورا ترور د پوښتنې وړ بولي او زیاتوي چې د پاکستان استخباراتي اداره ISI د نوموړي په وژلو کې لاس لري. اصلي دشمنانو چې ISI د هغوی قرباني کړه د کونړ په سیند باندې و د دې نه هیڅوک سترګې نشي پټولی چې تاسو ولیدل چې د مروارید په نوم باندې غوښته یو بل بند لکه دا اوس چې موږ ګمبیري د کوم بند لرو داسې یو بند بل جوړ کړي او د دې دپاره د جاپان نه پروژه اخیستې او د جلالتمآب ولسمشر سره 15 ورځې مخکې چې مجلس سو دا بند اعلان کړو. موږ دا هم د پاکستان د طریقې څخه بولو هم د امریکا او د انګریز او د دې د شبکو څخه بولو. دی هر افغان او یا غیر افغان چې وغواړي هغه پروژې چې هغه بنیادي دي که هغه د اوبو د کنټرول دي که هغه د ځمکو د سرسبز کولو دپاره دي یا نورې بنیادي د معدنونو استخراج دی امریکایان مطلقا ضد دي دغه کار مخنیوی کوي. د مشرانو جرګې غړي له امنیتي او کشفي ادارو غواړي چې د ناکامو قاتلونو په تړاو جدي پلټنې وکړي او ژر تر ژره یې عاملین د قانون منګولو ته وسپاري. او په جلال آباد ښار کې د وژل شوي جاپاني ډاکټر ناکامورا جسد نن خپل پلرني ټاټوبي ته ولېږدول شو. د جاپاني رسنیو د راپورونو له مخې د ناکامورا جسد د خپلې کورنۍ له غړو سره یو ځای د ډسمبر په 9 نیټه د جاپان ناریتا هوایي ډګر ته ورسېد او هلته د یو لړ مراسمو له ترسره کېدو وروسته د دې هیواد فوکاکا ښار ته انتقال شو. ریپورټونه وایي جاپان ته د ناکامورا د جسد رسېدو پر مهال د جاپان د بهرنیو چارو وزارت او افغان چارواکو هم د ناکامورا د کورنیو غړو ترڅنګ حضور درلود. د جاپان TBS رادیو په یو خبر کې ویلي چې افغانان د ډاکټر ناکامورا پر وژل کېدو په بېساري توګه خواشیني شوي او دا ښایي د افغانستان په تاریخ کې لومړی ځل وي چې افغانان په یو بهرني وژل شوي خدمتګارو په دومره کچه خواشیني ښیي. ناکامورا چې په افغانستان کې له ډېرو کلونو راهیسې د بشري مرستو او بیارغونې لپاره یې فعالیتونه ترسره کړي وو د روانې میلادي میاشتې په 4 نیټه د افغانستان په ختیځ ننګرهار ولایت کې د ناپېژندو وسلوالو لخوا ووژل شو. د کورنۍ خبرونو پر دوام بهرني خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. بیا هم ښه راغلاست او دا هم څو بهرني خبرونه. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر له خپل امریکایي سیال سره د لیدو لپاره کېږي. سرګي لاوروف به د سې شنبې په ورځ له مایک پامپیو سره وګوري او وروسته به دواړه په ګډه خبرې ناسته کې ګډون وکړي. د روسیې او امریکا بهرنیو چارو وزیران د اوکراین، سوریې د وسلو د کنټرول او نورو مسایلو په اړه چې د دغو هیوادونو د اړیکو د ترینګلتیا لامل ګرځېدلې خبرې کوي. تر اوسه روښانه نه ده چې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر به د دې سفر پر مهال له ډونالډ ټرمپ سره هم خبرې وکړي وو که نه. شمالي کوریا له یوې نوې او بریالۍ ازموینې خبر ورکړ. د دې هیواد دولتي رسنۍ د دفاع وزارت د چارواکو له خولې ویلي چې دغه ازموینه به د پیونګیانګ ستراتیژیک دریځ پیاوړی کړي. د دې ازموینې د ماهیت په اړه څه نه دي ویل شوي، خو ویل کېږي دا ازموینه چین ته نږدې د شمالي کوریا د اوږد واټن ویشتونکو توغندیو د توغولو سیمه کې شوې ده.
د دې ازموینې تر اعلان وړاندې ملګرو ملتونو کې د شمالي کوریا استازي ویلي ول امریکا د مذاکراتو په پلمه وخت اړوي. او د هند په پلازمینه نوي ډهلي کې په یوې فابریکه کې د اور لګېدو له امله 43 کسان مړه شوي دي. ویل کېږي اور د ودانۍ په لومړي پوړ کې برېښنا د شارټۍ له کبله لګېدلی او په چټکۍ سره نورو پوړونو ته خپور شوی دی. ریپورټونه وایي د پیښې پر مهال د کارخانې شاوخوا 100 کسان ول چې نور ژغورل شوي دي. له دې سره سم د دې مهال خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه کوم. تر بیا د خدای